اجازت ته میډم. راځه ناصر صاحب راځه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څه حال دی ناصر خان صاحب؟ میډم خبره خو ډیره لري تللی ده او د دې مزراته د ترهګرۍ سره تړلې ښکاري. کېدای شي خو موږ چا سره بد نه دی کړی. کوشش مو کړی دی او کوو یې چې د خلکو خدمت وکړو. خو میډم چې یو ځای کې امن نی، د چا سر او مال محفوظ نی، نو هلته بنده ته ځان خدمت نشي کولی، نو د بل به څه خدمت وکړي؟ زما په خیال ناصر خان حوصله دې بیله. ګوره په عامو حالاتو کې خو هر څوک کار کولی شي. کار خو هغه دی چې بنده په ګډو وډو حالاتو کې یعنی په کرایسس کې وکړي. نه میډم، زما مطلب کلم دا نه دی چې موږ د خپل کار پرېږدو. حالات که هر څه دي موږ به خپل خدمت جاري ساتو. زموږ خو ګوره بنیادي مقصد دا دی چې داسې حالات پیدا کړو چې کله ملک بدامني نه، د قانون بالادستي دي. میډم زما مطلب دا دی چې د خدمت سره سره ضروری ده چې موږ د خپل ځانونو خیال وساتو. که چېرې دغه خلک داسې عادت شول نو بیا به دوی نه صرف موږ یاري بلکې د طاقت په زور به هره اداره هم د دغه صورتحال سره مخ. حتی چې پولیس او عدلیه سره هم دا کار کوي او هر سړی به خپل خواهش او مقصد د طاقت په زور پوره کوي. ها بالکل میډم، زما هم دا خیال دی. ما سره یاره دا وه چې هسې نه چې تاسو بې غوره شئ، او دا مې هم یاره وه چې هسې نه تاسو مجرم د انساني همدردۍ په نامه معاف کوئ. او نیت خو مې همدغه دی. خو دا معلومول ضروري ګڼم ناصر خان صاحب چې د دې عمل په شا پټ لاس د چا دی. دا غریب خو ګوډاګی دی، چا ولمسولو او یې ورته پیسې ورکړې او زموږ په دفتر یې ډزې وکړې چې موږ ویریږو او یا بیا خو ویریږي. خو تر اوسه دا معلومه نه ده چې موږ یې ویرولو او که بیا. میډم ما چې د خپلو ذریعو نه کم معلومات ترلاسه کړي دي نو د دې ډزو مقصد موږ یې رابعه بیبي نه. نو ستا ذریعه نور څه وایي؟ میډم دې عمل کې یو لاس ککړ دی او هغه د یوې نرس دی، او نرس هم دلته نه بلکې باجوړ کې ده. او دا کم مجرم چې نیولی شوی دی که نه او د خپل جرم اقرار یې کړی دی، دی باجوړ ته تللی او د هغه ځای نه راغلی دی. دی پولیس سره په دې ډاډه شوی دی چې د هغې نرس د داسې کولو لپاره ویلي. نرس باجوړ کې؟ نو دې سره زموږ څه دښمني کېدی شي؟ میډم دې کې د REC د ډاکټر یا ډاکټرانو کردار کېدی شي، ځکه چې د هغوی خلاف موږ شکایت کړی دی او هغوی چې کومه لاپرواهي کوي هغه موږ په ګوته کړې ده. کېدی خو شي، خو دا دوی دلته ولې نه کول چې د باجوړ نه کول؟ میډم معلومیږي دا چې سازش دومره پیچیده شي چې اصلي مجرم ته یا ماسټر مایند ته پولیس ونه رسېدی شي او د قربانۍ ګډون هم ډزې کوونکي زلمې سرتاج جوړ شي. سزا خو به هم هغه ته ورکړی کېږي ځکه چې هغه د جرم اقرار کړی دی. خو ډاکټر دومره کریمینل څنګه کېدی شي؟ یقین مې نه راځي. میډم د یقین کولو نه مخکې هم شخو کېږي که نه، بله دا چې د جرم کولو سره د پیشې څه تعلق وي. هاو ناصر خان صاحب، چې یو بنده خپله ډیوټي په دیانتدارۍ سره نشي کولی او د مجبورو مریضانو د صحت سره لوبې کولی شي، نو د دې نه غټ جرم بل څه کېدی شي؟ دی بیا هر جرم کولی شي. ناصر خانه پولیس څه وایي؟ ستا ورسره څه رابطه شته؟ جی میډم، پولیس لګیا دی تفتیش کوي. زما ورسره رابطه شته، خو رابعه بیبي تنګی د هغې نه تفتیش کړی دی او د باجوړ د نرس باره کې هغې نه ډېر تپوسونه کړي دي. هغې زه خبر کړی یم. بیا ما باجوړ کې خپلو دوستانو سره رابطه ساتلې ده، هغوی هم لګیا دي تور سپین معلوموي. نو څه داسې اشاره؟ داسې معلومیږي چې دا نرس په خپله د جرم کې څه دلچسپي نه لري. البته باجوړ کې څه نور کسان دي چې دا نرس یې دې عمل ته مجبوره کړې ده او بیا دې نرس سرتاج نومې زلمي ته دا کار سپارلی دی چې زموږ په دفتر ډزې وکړي. ښه، نو ستا دا خیال دی چې دې کې څه ترهګر یعنی ټیرریست تنظیم ککړ دی؟ زما خیال دی میډم چې یو تنظیم یا یو کس دې کار دپاره استعمال شوی دی، خو راته ښکاري دا چې د مقامي یعنی د دې علاقې کس ضرور دې کې ککړ دی. السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم سلام. تانیدار صاحب په خیر په خیر. دلته تشریف کېدی؟ کینې تاسو هم کینئ، ولې ولاړې؟ مهرباني. ملک صاحب څه حال دی؟ د الله فضل دی، ډېره موده پس هم تشریف راوړو. تاسو کینئ، زه تاسو له د چیو ډوډۍ بندوبست کوم. د ډوډۍ هم وخت دی، اول چیس کوي او که نه ډوډۍ تیاره کړم. نه ملک صاحب بالکل نه، موږ نه د ډوډۍ په موډ کې یو او نه مو چیو ته زړه کېږي. ډوډۍ ته لا کافي ټایم دی او چې هم دغه په دغه ساعت وسکلی. دا څنګه کېدی شي تانیدار صاحب؟ چای به څنګه نه څښئ؟ ملک صاحب
زموږ ډیر ضروری کارونه دي، وخت را سره نشته. بس تاسو سره مو څه ضروری خبرې دي. خبرې به کوو که نه دلاور خان؟ او چې هم څکو هلکه ورشئ چای راوړئ. شپږ اووه کسان دي او ورسره د خوراک هم سره وړئ. ملک صاحب تکلیف مه کوئ، زه خو یم که تاسو مو سره تاڼې ته لاړئ نو هلته به ټولې خبرې وکړو. تاڼې ته؟ او تاڼې ته لږ په تفصیل به خبرې وکړو. دا زیره ته موضوع نه ښکاري. دلاور خان خیر خو دی، خبرې دلته تاسو کولی شئ. تاڼه کې څه ضرورت دی؟ دا څه قسمه خبرې دي؟ زما دا خیال دی چې لږ ځان له خبرې وکړو نو ښه به مسله څه ده؟ مسله به درته په تاڼه کې وښیم، هغه موضوع ځای دی. بس څو خبرې دي هغه به وکړو، بیا تاڼې داسې پوه نه شم. پوهې به شي هلته ملک صاحب. راځئ جي راځئ چې ځو. چې راځي دلاور خان. او بله دا چې زه دا وخت تاسو سره تاڼې ته نشم تللی. تاسو به ما سره ضرور تعاون کوئ د یو کیس په تفتیش کې. ما خو ټول عمر پولیس سره تعاون کړی دی، د جرمونو په مخنیوي کې او په تفتیش کې. بلکې دا زما فرض دی، پلار نیکه هم دا فرض ترسره کړي دي. تاڼې ته هم تللی ما او دلته اجره کې هم پولیس سره تعاون کړی دی. ملک صاحب خبرې په محفل کې د کولو نه دي، زه کوم چې تاڼه کې به په آرام خبرې وکړو. چې راغلی دا بس کو او خبرې به هم کوو. اوهو تاسو د چا تکلیف خامخا وکړو. چې واچوه هلکه، ټولو ته واچوه، د سپیانو تاول واچوه. هلکانو چې زر زر اوس کې چې ځو، ناوخته دی. ملک صاحب به ما سره مخکې سیټ کې کښېني. دلاور خان ما سره خپل ګاډی شته، زه به درشم چې تاسو ضرور ګڼئ. ګنې زما په خیال هره خبره دلته کېدی شي. ملک صاحب ځینې خبرې دلته د کولو نه وي، تاڼه موضوع ځای دی. بنده پکې هره خبره په هره طریقه کولی شي. تفتیش تاڼه کې ښه کېدی شي، حجره کې نه. حجره خو د میلمه ځای وي، د چا ډوډۍ خوړلو دپاره ښه ځای دی، د ارام او شپې کولو دپاره موزون ځای دی. دلاور خان تفتیش زمانه کوئ، ملزم زیم که بل څوک پویه خو مې کوي که نه؟ تاسو خو داسې انداز کې خبرې کوئ لکه چې زه مو ملزم کړم. نه نه فلحال داسې څه خبره نشته. موږ په چې الزام په هوا کې نشو لګولی. البته تپوس پوښتنه کول زموږ ذمهواري ده، او بیا تاسو ټول عمر د پولیس سره په دې لړ کې مرسته او ملګرتیا کړې ده. دلاور خان دې خوا ته کمره کې به کینو، خبرې به وکړو او بیا به تاسو ځئ. تاسو هسې هم راغلي یې. ملک صاحب خوښه مې ده، خو که بیا ضرورت شو تاڼې ته به هم د راتلو تکلیف کوئ. ملک صاحب تاسو ته معلومه ده چې هفته دوه مخکې د خدمتګار ملګرو نومې د یو اصلاحي تنظیم په دفتر باندې ډزې شوي دي. د دې ډزو په هکله به تاسو ته ضرور معلومات وي، ځکه چې تاسو د علاقې د حالاتو نه همیشه خبر یې. اورېدلي مې دي چې د میډم نرګس او ناصر خان وکیل په دفتر چا ډزې کړي دي، خو نور نیم خبر. دا خبره خو ملک صاحب د منلو نه ده چې تاسو به د تفصیل نه خبر، ځکه چې تاسو همیشه دپاره د علاقې د معاملو نه خبر اوسئ. خو د دې واقعې نه ځکه نیمه خبر چې څه خاص دلچسپي مې پکې نشته. داسې ښکاري چې چا هسې دوړه دبکه کوله په نرګس بیبي. ښځه ذات دی چا یاروله. وګوره ما نه ویل چې تاسو ته معلومات شته. ستاسو مطلب دا دی چې د دې ډزو مطلب صرف دوړه دبکه وه، یارولو. خو ملک صاحب چې دا کس څوک و نیم پوی پی نیم پیژنمه. که خبر شوم نو ضرور به دې خبر کم دلاور خان. چې دا کس ځوان دی، بوډا دی او که دا کار د بوډاګانو نشي کېدی، ضرور به ځواني. څوک کم عقل وي. ښه ملک صاحب زه ځم، که تاسو سبا تاڼې ته راغئ نو ډېره به ښه. ډېره ښه ده، در بشم. څوکې ورندارې ګل اکبر لالا دیم، ورلک پرانیزه. ښه لالا تاسو یې؟ راځئ راځئ، په خیر راغلی. ښه ده چې ورندارې، عمر دې ډېر شه، ډېره تکړه ورنداره مې. زرشاد کور شته او که نه؟ راځه لالا، ستاسو قسمت داسې دی چې کله هم راشئ نو زرشاد کور کې ني. اکثر کله یو ځای ته تلي کله بل ځای ته. تاسو خو معلومه ده چې د چرګو چرګوړو دا کاروبار نن سبا ډېره ترقي کړې ده. د هغه یو وخت په دلته یي او بله په سوات کې، کله پنډۍ او کله بنو کې. ډېره ښه ده ورندارې، ډېر خوشحاله یم. ورندارې تا خو چای راوړې؟ او لالا ډېره ډېره خوشحاله اوسې ورندارې، ډېر خوشحاله یم. دومره خوشحاله یم لکه بنده په ایمان خوشحاله چې ستاسو د چرګو د فارم د کامیابۍ نه خبر شوم.
الله تعالی دې نورم ترقي درکړي. او په هغه واقع ډېر خفه شوی یم چې کومه تاسو سره د میډم نرګس په دفتر کې شوې وه. لالا ما سره خو هیڅ هم نه دي شوي. هغه خو چا د میډم د یرولو دپاره په دیوالونو ډزې کړې وې. پوه یم په دې ورندارې پوه یم تا سره د چا څه بدي وه، خو ته خو هلته ناسته وې. خدای مکه که څه نقصان درته رسېدلی وې نو ښه خبره خو نه وه. بله دا چې په نرګس بیبي ډزې کول کومه بهادري ده چې ځان ته څوک سړی وی نو هغه به په ښځه ذات لاس قدرې څنګه اوچتوي. لالا دې دنیا کې هر قسم خلک شته. د ځینې خلکو خوا به په دې یخېږي نو. دا الله لوی فضل دی چې تاسو دواړه بچ شوئ. خو چا چې دا ناوړه کار کړی دی دی به کلم نه خوشحالوي. خبر شویم چې پولیسو تفتیش شروع کړی دی، یو کس هم پکې نیولی دی. لالا پولیس پوه شه او کار یې پوه شه. زما پکې څه کار دی او ستاسو پکې څه دي؟ ورنداري دا خبره نه ده. میډم نرګس او ناصر خان وکیل د خلکو خدمت کوي. زما او ستا خدمت یې کړی دی. زه خو به هغه ښه هیر نه کم چې اسپتال ته یې رسولیم او خدمت مې کړی دی. او ته خو مې خپله ورندارې حق مې و در باندې، او په هغه خو مې حق نو. لالا چې څوک دې په کار راشي ښه در سره وکړي نو هیرول یې ډېر نامناسبه کار دی. بې غیرتي د ورندارې بې غیرتي. ورندارې زه یوې خبرې له راغلی یم. څه خبرې لالا؟ ورندارې زه تاسو نه معافي غواړم او ډېره ډېره معافي، هم تا نه او هم زرشاد نه. زرشاد زما تربور نه، زما رور دی، کشر رور مې دی. دې کې څه شک دی ګل اکبر لالا؟ دې کې شک نشته، خو شک پکې و. ما تاسو سره بد کړي دي او وخت په وخت د خلکو په خبرو کې راغلی یم، خو کله هم کامیاب شوی نه یم او په دې شکر وباسم. لالا دا تاسو څه وایې؟ ورندارې زه بلکل صحیح او رښتیا ویم. ما تاسو ته ډېر مشکلات جوړ کړي دي. تاسو چې ما ته څه سزا راکوئ هغې ته تیار یم. اوس به زه تاسو سره هر وخت یم. ما به تاسو هر وخت ځان سره وینئ. په هر تکلیف کې به زه تاسو سره یم. مونږ خو لالا هر وخت تا سره یو. بلکل تاسو ما سره هر وخت ښه کړي دي، خو زه ډېر ملامت یم. ما ته ځان ډېر شرمنده ښکاري. خدای پاک به وحي جبار خان ملک. جبار خان ملک غټ شیطان دی، خلک جنګي او خپل کار وباسي. اوس به رانه داسې نشي کولی. مونږ چا سره بدي دشمني نه کوو. خلک دې مونږ په قلاره پرېږدي، مونږ په قلاره یو. جبار خان دې خپل کار کوي او مونږ به خپل کار. ښه دې ووایې ورندارې، خو چې مونږ هم څوک په قلار پرېږدي که نه. مونږ د چا په کار کې کار نه لرو، خو ظلم هم نشو زغملی، نه په ځان او نه په بل. ورندارې ما ته خو شک دی چې دا په میډم چې چا ډزې کړي دي دې کې راته هم د ده لاس ښکاري. پولیس پوه شه او کاري پوه شه لالا. قانون شته دې ملک کې، عدالت هم شته. ورندارې زه در نه ځم. که خیري زرشاد چې راشي نو ما به خبر کړي. تاسو به مونږ کره راځئ، ډوډۍ به خورو په ګډه انشاءالله. ملک صاحب تاسو دا وخت تاڼه کې د یو ملک په حیثیت نه د یو ملزم په حیثیت. د ملزم په حیثیت؟ او د ملزم په حیثیت. ما څه جرم کړی دی؟ فی الحال موږ تا مجرم نه ګڼو، ولی ملزم دې ضرور ګڼو. کیدای شي چې زموږ خیال غلطي. نو چې ستا خیال غلط دی نو بیا هم زه تاڼې ته ولې راغوښتی یم؟ دا زما بېعزتي ده او زه خپله بېعزتي نشم زغملی. ما ته پته ده چې زما خلاف سازش شوی دی او د دې سازش شاته د ناصر خان وکیل لاس دی. هغه زه په دې کیس کې را لړلی یم. زموږ کار تور او سپین معلومول دي. د ناصر خان وکیل دې کې هیڅ کار نشته. زه چې څه پوښتنه کوم د هغې جواب راکړه نو تور او سپین به بیل بیل شي. پته به ولګي چې حقیقت څه دی. خو ته دلته اوس یو ملزم یې. جی په جوړ کې ته څوک پیژنې؟ رښتیا به وې. څه ډېر خلک پیژنم. لکه څوک؟ بلا مخوریس او عزتداره مشران دي. هلته زما د پلار د زمانې تعلقداري ده. شریف خلک دي. که تاسو نمونه واخیستل؟ د چا نومونه باخلم. ملک نظر خان دی، عبدالله خان دی، عظمت خان ټیکهدار دی او داسې نور. ګلنبي څوک دی؟ دا خو نه پیژنم. ګلنبي ستا ځای ته
کله نه دی راغلی دا نوم ما په لومبي ځل واورېدو. خو تا چې د کومو دوستانو نومونه واخیستل دې کې د راحت خان نوم یو سړی هیر شو. دا ولې؟ راحت خان؟ او راحت خان ګوره ماته د هر څه پته ده. که تا چېرې تاون وکړو نو داسې دومره غټ کیس نه دی، معمولي کیس دی. څه مرګ جوبله پکې نه ده شوې او نه په تاسې الزام دی چې تا تماچه راغستې ده او ډزې دې کړي دي. پولیس سختي هم کولی شي او دې سلسله کې پولیس د دې پابند نه دی چې ملزم څومره اثر رسوخ لري او څه حیثیت دی. ملزمي تانیدار صاحب ته ما په دې کیس کې اسې را لړل غواړې. ګوره جبار خانه غلطې خبرې به نه کې. زه دلاور خان یم او ما سره د قانون طاقت دی. ما سره ډېر ثبوتونه دي. تا سره دا نه ښیي چې دروغ ووې. راحت خان ستا دوست دی. د هغه په ذریعه دی د میډم نرګس په دفتر د حملې کولو منصوبه جوړه کړې وه. دا خبره زما صحیح ده؟ ته ما عدالت ته پیش کا، زه به خپله خبره هلته کوم. بالکل، تا به سبا زه عدالت ته پیش کوم. نور تفتیش په د عدالت نه د ریمانډ اخیستو دوران کې کوم او که ته تاون وکړې نو دې کې ستا فایده ده. دا راته ووایه چې تا میډم نرګس ولې یروله؟ زما د هغې سره هېڅ کار نه و. دا ټوله مسله ناصر خان وکیل جوړه کړې ده. د ځان یې لیډر جوړ کړی دی. اوکې ګډ جسچر، ښه اشاره ده. ملک صاحب په ډېره لویه لار راتاو شوی نه؟ لویه لار؟ او لویه لار. راحت خان، ګلنبي، نرس او بیا دا د شوی زلمې سرتاج. خو جبار خانه هوښیاره مرغۍ داسې ونښلي چې بیا ځان نشي خلاصولی. پولیس دی. زموږ لاسونه که قبایلي علاقو ته په ښکاره نه رسي نو بیا هم د باجوړ قبایلي خلک ډېر عمل پسند، وطن دوست او د قانون ملګري دي. تا خو دا کوشش کولو چې دعوه به په ډاکټرانو شي، خو هغوی غریبانان هم ستا په اور کې سوځي. څه دې خیال دی؟ ما خو ډاکټرانو ته څه نقصان نه دی رسولی. څوک دی چې په علاقه کې ستا د شر نه محفوظ دی؟ تا خو سفارشونه هم ډېر کړي دي. ایم پی اے صاحب هم ستا سفارش کړی دی. په ما هغه ډېر دباونه اچولي دي. خو زه صرف د یو الله نه یریږم او بیا د قانون او د خپل ضمیر غلام یم. دلاور خانه عدالت کې به ګورو. زه څه هغه دغه سړی نه یم. پلار په نیکه د علاقې مشري کوو. جبار خانه ته باقاعده ګرفتارې او سبا به دې عدالت ته پیش کوم. خو تفتیش لا جاری دی. که عدالت اجازت راکو نور ته پوشه او عدالت پوشه. ته ګرفتارې راشه لکانو. ملک جبار خان صاحب تر سبا پورې حوالات کې بند کړئ.